بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د نن په درس کې دوه ټولزه چې په فوټوشاپ کې ډیر مهم دي چې هغه زوم ټول دی او هینډ ټول دی. خو د هغه تر مخه تاسو ته یو څه د سکرین په باره کې معلومات درکوم او شارټ کټ کلیان یې درښیم. دلته چې دغه دوه رنګه تاسو وینئ، دا فورګراوند کلر دی او دا هم بیکګراوند کلر. د دې رنګ بدلول هم اسانه دي، فقط یو وارې کلیک پر وکړئ، هر رنګ چې انتخابوئ صحیح هغه انتخابولی شي، او پر دې هم یو وارې کلیک وکړئ، هر رنګ چې انتخابوئ هغه انتخابولی شي صحیح. او که غواړئ چې بیرته یادي حالت ته راسي نو دا څنګ ته ډیفالټ بیکګراوند اینډ فورګراوند اینډ بیکګراوند کلرز شارټ کټ یې ډي دی صحیح. دا وی بیرته تور سپین ته راځي. د دې اصلي هدف دا دی چې کله چې مو رنګونه انتخاب کړل، که غواړئ چې خپل لیر ته رنګ ورکړئ مکمل، نو د کنټرول او بیک سپیس په بټن وهلو سره به دی د بیکګراوند رنګ واخلي. او که چیرې غواړئ چې دا سره واړوي سره اوړي هم، دا د ویکټور علامه چې ده فقط پر دې باندې کلیک وکړئ، سور رنګ به اول سي او بل رنګ به دوهم سي. بیا که چیرې کنټرول بیک سپیس ووهئ دی به هغه رنګ اختیار کړي صحیح. خو دا هم بیا په مخته درسو کې موږ ته په کار راځي، بیا پر هغه باندې په هغه وخت کې بیا پر دې باندې یو څه رڼا اچو صحیح. او د فوټوشاپ د استعمالولو دپاره تر ټولو مهمه خبره هغه دا د هر هغه کس چې ابتدایي زده کړې په فوټوشاپ کې کوي، هغه ته پکار ده چې راسته لاس یې په موس باندې او چپه لاس یې د کیبورډ پر شیفت الټ کنټرول ا ډي وی پر دغو بټنانو باندې فروت وي، نو په هغه وخت کې دی کولی شي چې فوټوشاپ په ښه طریقه سره زده کړي. که چیرې داسې ونه سي، فکر نه کوم چې ډېر ژر دې یو شاګرد د دې څخه استفاده وکړي. نو د دې شرط دغه دی چې اول به راسته لاس پر موس، دوهم چپه لاس پر کیبورډ باندې پروت وي. بل راځو لاندې دلته د سکرین چینج سکرین موډ دی. دا که په هر شکل سره تاسې غواړئ په هغه شکل سره دی درته راځي صحیح. د دې شارټ کټ څه شي دی؟ شارټ کټ یې د اف بټن دی. کله چې تاسې اف بټن ووهئ، دی تر هغه اولین حالت یو څه په زوم کې کیږي، یعنې سکرین یې چیش کیږي غټیږي. او که چیرې دوهم وار اف ووهئ تر دا نور هم غټیږي، چې دې ته موږ ته فل سکرین وایي. بیرته د اف تڼۍ په وهلو سره عادي حالت ته راځي صحیح. او که چیرې موږ غواړو چې داسې فل سکرین جوړ کړو چې هغه ټولبارز و پینلز ښکاره نه کړي، نو د کیبورډ څخه د ټیب وهلو په بټن باندې، کله چې زه ټیب بټن مې دا دی اوس ووهلی، هغه پینل او ټولبار ایسته سول، بیرته د ټیب وهلو په بټن باندې راځي. او که وغواړم چې د راسته لاس پینلز دې نه وي، نو د هغه سره د شیفت ټیب بټن وهم، د راسته لاس پینل ولاړ، که بیرته شیفت ټیب ونیسم بیرته به راشي صحیح. دا یو څه د انټرفیس یا د فوټوشاپ د سکرین په اړه شارټ کټ کلیانې وي چې درته ومې ویل. اوس راځو زوم ټول ته. د زوم ټول په اړه یو څه معلومات اضافه وایو. کله چې تاسې پر زوم ټول باندې موس ودروئ، داسې علامه درته راوړي. د زوم ټول شارټ کټ زیډ دی صحیح. او د هغسې شارټ کټ یې فرضاً ما زوم ټول نه دی ولې په کار اخته یم. دا دوه ټولز زوم او هینډ ټول موږ تاسو ته په پروجیکټ کې تر ټولو د دې ټول د دغه دوو ټولزو مهارت بیخي ډیر دی او استعمال یې بیخي ډیر دی صحیح. مهارت یې په زړه پورې دی، استعمال یې ډیر دی. نو فرضاً زه زیډ نه وهم، دغسې زوم ان زوم اوټ کومه، نو د هغه دپاره الټ بټن به ونیسئ او د موس سکرول ته به حرکت ورکړئ، پر مخ باندې به غټ سي،
شاته به کوچنی سي. صحیح. اوس کله چې د زوم ټول تاسې کلیک کړئ دلته لوړه د ټول بار پراپرټیز راځي. دلته هم دا د ایکن سته، که چیرې په دې باندې کلیک وکړئ دا به غټ سي، او که پر ماینس باندې کلیک وکړئ دا به کوچنی سي. صحیح. او دلته دوی څه وایي ریسایز وینډو ټو پیټ. دا په هغه وخت کې کار کوي چې تاسې 2 عکسونه خلاص کړي وي. په هغه وخت کې د وظیفه تاسې ته معلومیږي. فرضاً زه دا 2 عکسونه رااخلم، خلاصوم یې. صحیح. کله چې دلته موږ موس کلیک کړو دا داسې راکش کړو، دا به جلای وینډو جوړه سي. صحیح. او بل عکس هم دغسې وکړو. نو دلته دوی وایي چې ریسایز وینډو ټو پیټ. دا وینډو د ده پر سایز باندې فټوي. صحیح. که چیرې موږ کوچنی کړو وینډو به ورسره کوچنی سي. صحیح. او که چیرې غټ کړو وینډو به ورسره غټه سي. صحیح. د الټ په نیولو سره مثبت او دغسې منفي، او که چیرې پر مثبت ولاړې مثبت، د الټ په نیولو سره منفي. صحیح. او دغه رقم دا عکس. صحیح. یعنی دی چې هر څونه کوچنی کوو وینډو هم هغونو سره کوچنی کیږي. صحیح. او بل خواص یې دا دی چې که چیرې داسې 2 وینډوز موږ ولرو، عکسونه ولرو، غواړو چې دا یو څه زوم کړو. صحیح. او غواړو چې دا هم یو څه زوم کړو. ریسایز ټو فټ به یې ایسته کړو. دا عکس به یو څه زوم کړو. فرضاً داسې 2 عکسونه موږ لرو، ریسایز ټو فټ به یې ایسته کړو. راځو یو څه دا زوموو. ګورئ وینډو یې نه زومیږي، عکس زومیږي. دلته سکرول بار درته راځي. صحیح. او دغه رقم که دا هم موږ زوم کړو. اوس راځو د زوم آل وینډوز پر وهو. د دې هدف دا دی چې دواړه، که چیرې موږ یو زوم کړو دواړه زومیږي. صحیح. څنګه؟ هغه داسې فرضاً دا عکس دی، موږ یې زوموو، بل هم ورسره زومیږي. او که چیرې کوچنی کوو بل هم ورسره کوچنی کیږي. یعنی 2 وینډوزه په یو وخت کې، د 2 وینډو عکس په یو وخت کې زوم او زوم اوټ کیږي. د دې هدف دا شی دی. دا به بیرته ایسته کړو. راځو 100% دا به بیرته دلته داسې راوړو. دلته چې کله تاسې راوړئ دا شنه لیکه پیدا شي، وابه چې بیرته په خپل عادي حالت راځي. که مشکل نشته وار ورته خطا نه سي. غواړو چې دغه عکس په 100% ډول سره چې اوریجنل د اختصاصوي په هغه شکل یې ووینو. فقط پر دې باندې کلیک کړئ. دا چې ډېر غټ عکس دی او ډېر ښه پکسل لري، نو په دا خاطر یو څه تر دا نور عکسو غټ راوستی. دا د 100% ویوز ده. صحیح. او که غواړئ چې په فول سکرین یې ووینئ، فول سکرین، دا فول سکرین. که غواړئ چې تر د هغه فول سکرین، دا د فوټوشاپ فول سکرین درښیي. د ده اصلي 100% خو ډېره غټه ده که نه. که په فول سکرین وینئ دا، او که غواړئ چې دغه کنجان دې هم نه وي، بیا دا بل فول سکرین ووایي، په فول سکرین به سي. صحیح. نو دا وه د زوم ټول هغه پاته پراپرټیز چې لوړ دلته په پراپرټیز بار کې ورسره راغلي وه، هغه مو تشریح کړه. صحیح. نو اوس راځو هین ټول وایو. صحیح. د هین ټول شارټ کټ اچ دی، او که تاسې پر دا باندې موس ونیسئ دلته حرکت هم داسې ورکوي چې تاسې کولی سئ د هین ټول په واسطه سره خپل عکس ته پورته وکښته تغییر ورکړي په هغه وخت کې چې تاسې غټ کړي یې. صحیح. دا ټول هم په فوټوشاپ کې ډېر کاریږي. صحیح. خو د دې شارټ کټ اچ دی، او که چیرې موږ د سپیس بټن د کیبورډ څخه ونیسو
نو داسې یو شکل به راشي د لاس په رقم چې دې ته موږ تاسې هینډ ټول وایو. او که چیرې د چپه موس کلیک وکړو صحیح په هغه وخت کې چې عکس زوم وي موږ به عکس زوم کو صحیح او چپه کلیک به وکړو دا به په داسې شکل سره حرکت وکړي. هلته به سپیس بټن نیولی وي غواړو چې د عکس هرې برخې ته ولاړ شو صحیح. دا هینډ ټول دی. کله چې تاسې پر هینډ ټول باندې کلیک وکړئ دلته لوړ پراپرټیز بار سره راځي صحیح. په دې کې هم داسې یو کمانډ شته چې 2 وینډوزه صحیح. هغه 2 وینډوزه چې هغه موږ هغه کې زوم ورکړی وي صحیح. فرضاً داسې 2 وینډو موږ لرو نو که چیرې سکرول آل وینډو ووهو او بیا راسو ودې ته سپیس بټن ودې ته حرکت ورکو هغه لاندې عکس هم حرکت سره ورکوي صحیح. چون دا لږ زوم دی دې ته به موږ ډېر زوم ورکو. اوس که چیرې دې ته موږ حرکت ورکو هغه به هم حرکت کوي صحیح. یعنی د دې وظیفه دا ده چې په 2 وینډوز کې مختلف عکسونه دي غواړو چې موږ دې عکس ته حرکت ورکړو صحیح د هغه سره سم هغه حرکت کوي. او که غواړو چې په سلفي صدا یې ووینو چون دا وینډوز کوچنی دی صحیح دا یې سلفي صدا د دې او دا یې هم سلفي صدا د دغه عکس. که غواړو چې فل سکرین یې ووینو په زوم کې او که غواړو چې تر هغه هم دا کنجان ایسته سي فل سکرین وي عین لکه د زوم ټول ده. فقط په دې کې دا ماده وه چې د عکس چې زوم یې یوې خوا او بلې خوا ته یې بیایي صحیح. چې زوم نه وي تر هغه وخته دا کمانډ کار نه کوي. تاسې به سپیس بټن ووهئ مګر هغه حرکت نه کوي. او که دا انتخاب نه وي په بل وینډو کې هغه بل عکس هم حرکت نه کوي صحیح. نو په دې خاطر که چیرې تاسې په پروجیکټ کې کار کوئ او تر ټولو مهم دغه 2 ټولز دي چې ستاسې اوس له سر په خلا چې ځکه تاسې ابتدایي زده کړې کوئ نو د هغه تر مخه باید ستاسې زوم ټول او هینډ ټول چې د زوم معنا غټول کوچني کول زوم ان زوم آوټ صحیح. او د هینډ ټول کله چې عکس تاسې زوم کړی وي غواړئ چې د عکس یو ډېرې باریکې نقطې ته ورسئ صحیح. نو تاسې کولی شئ چې هغه د هینډ ټول په واسطه سره هغه ساحه را نږدې کړئ او بیا هم هغه راغټ کړئ. فرضاً دا ساحه زما په کار ده صحیح. زه غواړم چې دا کټ کړمه صحیح. د دې څه یو بله کافي واخلم صحیح. عکس بیرته کوچنی کوم او په موس باندې دلته راولم. او بل تر ټولو مهمه خبره دا ده چې تاسې باید کوشش وکړئ هر کار چې کوئ هغه په نیو لیر کې وکړئ ځکه د فوټوشاپ دپاره تر ټولو مهم لیر دی. هر کار چې تاسې کوئ هغه په نیو لیر کې. که ستاسې فکر و دا ډبره ما د هغه ځای څخه ډپلیکیټ یې راواخیستی مګر ما لیر نه و جوړ کړی اوس زه نسم کولی چې دا ډبره یوې خوا او بلې خوا ته یوسم ټول عکسو سره ځي صحیح. او که چیرې کنټرول زیډ کړمه صحیح او دلته نوی لیر واخم نو هغه وخت بیا زه کولی سم چې د یوه ځای څخه بل ځای ته انتقال کړم. د نن ورځې دپاره دغونه درس کافي دی. تر بلې ویډیو پورې اجازه راکړئ. ښه ژوند خوشحاله شیبې ولرئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.